میرګل په خواره خوله وویل څه چېرته ودروم. ما ورته وویل لږ هاخوا یې حلال که. وروسته بیا ټیټې غونډۍ ته وختم. هوا ښکلې وه، نری باد د ونو پر پاڼو لاس تېراوه، کله کله به د یوه مرغه ناره راغله. بیرته لاندې کښته شوم، څه له پوسته ختلی و. پر ګیډې یې د وازګو نرۍ پرده پرته وه. دوه ورونونه بس ول، خو میرګل نه منله. ویل یې چې سلامت پسه یې نظر کړی دی. په سخته مې قانع کړ، وریاده مې کړه چې موږ دوه نفره یو، ګرمي ده، نوره غوښه خرابیږي. کوچی زړه نازړه پاتې غوښې په څادر کې وتړله. د تګ په وخت یې وویل چې سات وروسته به حاجي ناټک د هغه لور او څو نور سپین ږیرې راورسېږي. زه بیا سمڅې ته وختم. د غره د خسندو او خصمانانو په اړه مو لا په پېښور کې فکر کړی و. د دوو د دواوو له کڅوړې مې یو بوتل راوویست. کوچنی جام مې له اوبو ډک کړ. درې سرپوشه دوا مې پکې واچوله. بیرته د باندې راووتم. قدم شا د پسه سلامت ورون ورته نیولی و. سات وروسته ډله کوچان راغلل. یوه ځوان وړه نجلۍ په شا کړې وه. د نجلۍ له درده ډکو چغو د دستګاه کراماتو ته نه پرېښودم چې د دوی خبرې په پټه سره واورم. ټول پورته راوختل. وار نه کېده. ښایي لاس مې د مچولو لپاره ډېر تر ډېره پورته نیولی و. بیا مې نجلۍ ته وکتل. په څپلې ویښتو کې یې وچ واښه بند ول. غټې تورې سترګې یې له اوښکو ډکې وې. کله کله به یې له درده چغه کړه. حاجي ناټک وویل قربان دې سم، زحمت مو نه درکاوه، خو شمتوره لور مې په خبره یې ور ولوېدم. په خندا مې ورته وویل غم مه کوه، خدای ته وسپاره بغدادي پیر ته وسپاره. حاجي ناټک د نجلۍ خیرن لستوڼی ورپورته کړ. د شمتورې مټ تک شین و. د نجلۍ پر تندي مې لاس کښېښود. سره تبه یې وه. جام مې راواخیست. ورته ومې ویل میرګل خبر کړم چې شمتوره دلته راولئ. سخته وه، لنډ وخت و، خو بیا مې هم ړندکۍ پیری کوه کاف ته ولېږئ. ایله یې لږ مخکې د شفا دا اوبه راورسولې. جامې د نجلۍ وچ شونډو ته ورنږدې کړ. یو غړپ اوبه مې په تېرې کړې. کوچانو ته مې وکتل، ټولو وچې سترګې راته نیولې وې. نجلۍ مې پڼې پزې پرېیسته. دا دوا له برتانیې راغلې وه، اصله وه. پوهېدم چې تاثیر کوي، خو وخت یې غوښت. ټول غلي ول. یوازې نجلۍ له درده ډکې نارې وهلې. حاجي ناټک راوښوېد. مخې ته یې غوټه راته کښېښوده. په خواره خوله یې وویل قربان دې سم، پوهېږم چې د هېڅ شي حاجت نه لرې. څه چې وغواړې د سترګو په رب کې درته رارسېږي، خو لږ ګستاخي مې وکړله. خالي لاس راتګ ښه نه راته ښکاره کېده. چلغوزي مې درته راوړي دي. حاجي ناټک بیرته دوه ګامه شاته وښوید. یوه کوچې ته مې پام شو. پر خړو خاورو هواره کوزې ته یې کتل. ما ورته وویل حاجي ناټکه، کور دې ودان چې د خدای دوستانو ته په درنه سترګه ګورې. ته سم وایه، ما ته هېڅ هم کمی نسته. دا تیر مخصن لا کړپا له خوبه راویښ کړم. ړندکۍ پیری و. په سمڅه کې غالۍ هواروله. ورهاخوا د سرو زرو په لوښو کې رنګارنګ تازه مېوې ایښې وې. ړندکۍ راته وویل چې قربان دې سم، د دنیا ټول خوندونه دې په واک کې دي، خو ته وچې شونډې په خړو خاورې کې پروت یې، نه مې لورېږې. خیر دی، دا غالۍ او لږ مېوه ومنه. خو ما سپک کړ. ورته ومې ویل چې نه نه، زه خو دې دننه نه یم پېژندلی. کلونه کلونه کېږي چې مرید مې یې. په دې نه پوهېږې چې بغدادي پیر په دنیایي لهو لعب پسې نه ګرځي. هله دا دنیاوي مرداري دې درټولوه. غلی شوم. کوچانو وچې سترګې راته نیولې وې. سر مې څو ځله وخوځاوه او بیا مې وویل هی هی، ځواني وه، نه پوهېدم.
په بغداد کې مې د سرو زرو کور درلود په حساب سل مزدوران راته ګرځېدل باغ څلوېښت ښکلې میندې تر حده وتلې ځمکې سره و سپین د هېڅ شي کمی نه وه ټوله ورځ به مې په ښکار او مزو تېروله خو یوه شپه مې خپل نیکه شیخ توراني هغه په خوب کې ولید د سمندر د اوبو پر سر ولاړ و تکه سپینه رڼا ترې بادېدله ډله سمندري شاپېرۍ یې د حجاب په ثوابونو پوهولې نو زه ورغلم خو نیکه مخ رانه واړوي هماغه خواته بیا ودرېدم بیا یې هم راته ونه کتل ورته ومې ویل چې زه یم ستا لمسی خو نیکه په خپلو مبارکو لاسونو پورې وهلم تر لمنې مې ونیوی لاس مې ور واخیست ومې ژړل نیکه په خوشکه راته وویل چې د پیرانو رنګ دې بد کړ د دنیا الله العب د خدای له عبادته ایستلی یې راویښ سولم لستوڼی مې سوځېدلی و بس په هماغه سهار مې خپل د سرو زرو کور باغ ځمکې هر څه مې په غریبانو وویشل بیا نو غلی سولم کوچان سونګېدل فضې یې پورته کشولې بیا مې ورته وویل د دنیا الله العب مې پرېښودل اوس د دنیا ثروت د مردارو اوبو غوندې راته ښکاري پیسې تر ټولوم که نه نو د کارون د ورکې سوي خزانې ځای هم را معلوم دی خو نه ارزي کوم خوند چې په عبادت کې دی بل څه یې نه لري بیا غلی سولم کوچانو اوښکې تویولې ښه شېبه ووته د حاجي ناټک غریوی نیولې غږ مې واورېد بازه د بغدادي پیر مبارکې خبرې دې واورېدې تا ته وایي یو له عمر پوخ سړی وسونګېد په ژړا کې وویل توبه مې ده ما ورته وویل باز څه کړي دي حاجي ناټک پر خپله پزه د څادر پیڅکه تېره کړه پیرګوله قربان دې سم باز جایی یعنی کلیوال دی څو ورځې مخکې د تناره د جوړولو لپاره پخه خاوره وړله د سرې غونډۍ خاوره کلکه ده له کولنګ سره یوه ژړه روپۍ راټینګېدلې وه بعض وایي چې د سرو زرو ده نن هماغه ځای ته بیا ور روان و خو کولنګ مې ځینې کښېښودی ورته ومې وویل چې راځه نوی پیر پیدا سوی دی پټې ورمعلومې دي حاجي ناټک غلی سو باز ته مې وکتل ویې ویل هله پیرګول ته هغه روپۍ وښکاره کړه باز د خپلې زړې خرینې شکېدلې صدرۍ په جیب کې ګوتې دننه ایستې یوه ځلانده ژړه سکه یې راونیوله راته ونیوله په زړه کې مې خوشحالي منډه واخیسته خو ځان مې کابو کړ د سرو زرو سکې ته مې په ځیر ځیر وکتل یو دم مې ټنډه تروه کړه ومې وویل خپل منځونه مه خرابوئ ورته وګورئ د مسو په دې روپۍ د لوڅ لپړ سړي شکل کیندل سوی دی بوت دی دا ګناه لري سکه مې د غارې خولې ته ور وغورځوله زړه مې ولړزېدی سکه هم هغسې په رغړېدو رغړېدو له غارې ووتله سترګې مې پټې کړې ومې ویل بازه ځان مه ستړی کوه همدا ګړۍ په هغه ځای کې ولاړ یم چې تا دا روپۍ پیدا کړه کاشکې د بغدادي پیر کرامات در معلوم وای تر زمکې یو ګز لاندې خاورې هم وینم له غټ تور مار پرته هیڅ هم نسته د باز غږ مې واورېدی قربان دې سم خو دا لومړی ځل نه دی یو ځل پخوا مې هم غلی سوم خبره یې بشپړه نه کړه ورته ومې خندل پوهېږم چې څه دې پیدا کړي ول خو زه درته وایم نه ته یې په خپله ووایه باز په خواره خوله وویل د ډبرې کوچني بوتان یو نه و دوه نه ول سمه لویه سمڅه ترې ډکه وه له ماتېدو وتلي و د سمڅې خوله مې بېرته پټه کړه ما ورته وویل پوهېدم چې څه وایه خو د شیطان له ځالو لیرې ګرځه پوهېږې په هماغه ځای کې یو وخت پیریانو ژوند کاوه کاپیران ول بوتانو ته به یې سجدې کولې کاپیران پیریان له زړونو ډېر سخت دي ځان او اولادونه ترې ساتئ باز په وارخطایي وویل توبه مې ده خو هغه ژړه روپۍ به څنګه سي هغه خو مې هم له هغه په خبره کې ور ولوېدم
غم مکو رندکی پیری ته به وایم روپی به بیرته په هماغه ځای کې کښیږدي چې تا ترې راخستې وه. باز رنګ بیرته خپل ځای ته راغی. ناڅاپه له لاودسپیکره د قدم شا ټوخې راووتې. لینګي مې ولړزېدل. نو دومره لویه غلطي! د دستګاه سویچ مې څنګه هیرېدی؟ یو دم مې تندی تریو کړ. په زوره مې وویل مه کوئ، دا ځای د ساتیری نه دی، د کتابونو لیرې ګرځئ. لاس مې ور وغځاوه. د کتابونو د ټولولو په وخت کې مې دستګاه سویچ ووهه. کوچیانو ته مې وکتل، رډې سترګې راته نیولې وې. ما ورته وخندل، د کوچنیانو له شوخۍ مې د خدای وساتې، نه کرارېږي. کوچیانو یو بل ته وکتل. حاجي ناټک وویل قربان دې سم، دلته خو یوازې شمتوره پرته ده. هغه هم په خبره کې ور ولوېدم. مپسې ګرځئ، پټې بلاوې دي، خدای دې پټې لري. د کوچیانو سترګې رډې راختلې وې. ورته ومې خندل، بغدادي پیر خو یوازې په انسانانو کې مریدان نه لري، ګڼ پیریان هم پرې راټول دي. همدا اوس دلته دوه کوچني پیریان له خپلې ناروغې انا سره راغلي دي. ښه ده چې نه یې ووینئ. خړو خاورو ته مې وکتل، ومې ویل ادې، ما خو درته وویل چې د بغدادي پیر دم بې تاثیره نه دی، اوس دې رنګ تازه راته ښکاري. د سترګو له کونجې مې کوچیانو ته پټ وکتل، ورخطا ول. بیا مې ورته وویل همدلته یوه ناروغه زړه پیری پرته ده. ګر سو له حاجي ناټکه پرته ټولو کوچیانو د سمچ خولې ته منډه واخیست. بیا مې ورته وخندل، راځئ زړونه مو غټ ونیسئ، مه ویرېږئ، پیریان کار نه درباندې لري. یو بیرته راغلل، خو دا ځل لیرې کښېناستل. ټولو هغو خړو خاورو ته کتل چې خیالي پیری ورباندې پرته وه. د حاجي ناټک غږ مې واورېد، قربان دې سم، ګستاخي کېږي، خو ټوخی د غټ سړي و. ما ورته وخندل، پیریان ډډ ږغ لري، دا خو یې لا یو ماشوم وټوخېد. که غټ پیری وټوخېدی، زړه به دې د بېخه راووزي. غلی سوم. ورته ومې ویل دا ناروغه زړه پیری درته راوژغوم؟ له حاجي ناټکه پرته ټولو چیغې کړې، نه، خدای ته وګوره، زړونه مو چې وي. د ښي لاس خلاصې ګوتې مې تر خاورو یو لویشت پورته ونیولې. یوه شېبه غلی وم، بیا مې یو دم وخندل، ادې اوس ښایه تندی دې سوړ دی، تبه دې پرې سوې ده. یوه شېبه بیا غلی سولم. بیا مې وروسته ورته وویل، هو ادې ته سم وایه، ورځئ، خو هېر دې نه سې، تاویز ته به اوسپنی پوښ ورچیې. د غار خولې ته مې وکتل، ناره مې کړه، و ماشومانو راسئ، انا مو تر لاس ونیسئ چې ونه لویږي. په لاره کې ناست کوچان د غار دیوال ته وښودېده. شمتورې ته مې وکتل، دوا کار پرې کړی و، سترګې یې پټې وې. سوکه منظمه سا یې اخیسته. د حاجي ناټک راپام شو، نجلۍ ته یې وکتل، خړې شونډې خندنۍ شوې. په خوند یې وویل، قربان دې سم، پوهېدم چې دم او دوا دې بې څه نه دي. نورو کوچانو ته مې وکتل، لا هم د غار له دیوال سره ټینګ ناست ول. ما ورته وویل مه ویرېږئ، پیریان ووتل. ټول له شمتورې راوګرځېدل. یوه شېبه یې پرتې نجلۍ ته وکتل، بیا یو دم زما پر لاسونو راپرېوتل. وار نه کېدی، هر یوه هڅه کوله چې زما تر لاسونو خپلې شونډې راورسوي. د حاجي ناټک وار خطا غږ مې واورېد. شمتوره مو ژوبله کړه. ور ومې کتل، زما پر لاسونو د یوه پراته بوډا لوڅه سپېره پښه د نجلۍ پر ټټر پرته وه. ټول مې شاته کړل. شمتورې ته مې وکتل، په رونو سترګو کې یې ویره پرته وه. نجلۍ مې ورو راپورته کړه او ورته ومې ویل، څنګه یې لورکۍ؟ نجلۍ په حیرانۍ راته کتل. حاجي ناټک په خوند وویل، ښه ده، ورته وګورئ، دردونه یې غلي سوي دي، چیغې نه وهي. کوچیان بیا زما د لاسونو د ښکلولو لپاره رامخکې شول، خو زما تریو تندي بیرته پر خپلو ځایونو کښېنول. د نجلۍ په مړاوي غږ وویل، بابکه وږې یم، کروتو ته مې زړه کېږي. حاجي ناټک خپله لور په غېږ کې ونیوله. په خوند یې وویل چې ته خدای راښه کړې، د کروتو غم مه کوه، پیرګول ته کروت څه دي؟ ما ته یې وکتل، په سترګو کې یې خوشحالي پرته وه. په خواره خوله یې وویل، قربان دې سم، شمتورې، دا دوې ورځې خدای که په هېڅ شي څکه کړې وي.
اوس یو کروت ته زړه سوی رندکی پیر ته ووایه رندکی پیر ته به نه ووایه چې کروت وراوړي. کروت همدا ګړی مې یو کروت په زر روپۍ هم اخیست، خو دا سپېره غر او کروت ډېره سره لیرې ول. د شمتورې پر سر مې لاس تیر کړ او ورته ومې ویل، لورې ته ناروغه یې، کروت تاوان درته لري، اوس به غوښه درته راوغواړم. زما خدمتګار سلامت ورونه ورون پوخ کړی دی. د نجلۍ تندی نری ګونجې پیدا کړې. نه غوښه مې بده ایسي، حاجي ناټک په غوسه وویل، ګستاخي مه کوه، همدې پیرګل له مرګه راګرځولې، هله ژر یې لاس ورمچکه. ما ورته وخندل، خیر دی، ماشومان دي، تر اوسه لا په مقدساتو نه پوهیږي. کوچانو ته مې وکتل، پوهېدم چې د مقدساتو له ټکي یې معنا نه ده اخیستې، خو یو یو لغات شو پوهه معلومېدم. د اوبو په تک مې وغوښت، یوه کوچي له ملا را خلاص کړ، د جام پاتې اوبه مې پکې واچولې. حاجي ناټک ته مې وویل، دا شفا بخشه اوبه اسانه نه پیدا کیږي، له کویکا په راغلي دي. نجلۍ ته یې درې وخته ورکوه، سهار غرمه بیګا. د حاجي ناټک سترګې له اوښکو ډکې سوې، دواړه لاسونه یې راوغځول، په تک یې څو ځله ښکل کړ، په ډېر احتیاط یې په څادر کې وتاړه. یوه ځوان وویل، یا پیره تر تا لوګی سم، مورکۍ مې څه نه ویني په سترګو، رایه ولم. نور کوچان هم په خبرو راغلل، د یوه میږو شیدې نه کولې، د بل پرله پسې لوڼې زیږېدلې، د بل اولادونه نه کېدل، د یوه پرمه لیوه مخته وه، بس ټولو مرسته غوښته. سر مې ورته وخوځاوه، ټول خوشحاله د باندې ووتل. د سمڅې په خوله کې ودرېدم، کوچان تر چینې تېر ول. شمتوره په خپلو پښو روانه وه. ځمکې ته مې وکتل، زړه مې خولې ته راغی، د زورو سکه نه وه. قدم شا مې راوغوښت، تیږې مې واړولې راواړولې، سکه پیدا نه سوه. قدم شا مې لاندې ولېږئ، ښه شېبه وروسته بېرته راغی، په لاس کې نیولې د ژړو سکه ژېړې سکې ته کتل، ویې ویل، سوچه سره زر دي. سکه مې راواخیسته، بلې خواته د پخوانی یونان په سبق جوړه سوې ودانۍ کیندل سوې وه. ما ورته وویل، مجبور یو، باز به یو ځل بیا راغواړو.